نن غونډې چې جوړه شوې ده په هغې کې مختلف ستړي دي د خلکو د علاقو چې هغه د ځمکو د ناجایزو نیوو دي د سرکار د طرف نه بیا چې کومه دي د هغې معاوضه مناسب نه ورکول دي بیا زمون په علاقه کې ځنګلات دي چې سوات کې خو ځمکه نشته لنډاکي کې چې راننوځې نو یو طرف ته غر دی بل طرف ته غر دی په منځ کې بیا پخا په یو لوښي کې سین بیده اوس چې راننوځې هغه په کیلومیټرو باندې خور شوی دی دا دوه سیلابه پرې راغله یو په 2010 کې او بل اوس په دې کال کې پرې راغی دی تېر کال کې نو څه پاتې نه دي نو چې دا خلک په دې باندې تنګ کړی شي د دې رزق هغه ذریعې هم ختم شي نو دا هم یو اهمه مسله ده چې موږ ته راپېښه ده خو دا نننۍ غونډه چې ده دا که ورته موږ یو پوینټ ایجنډا ووایو نو هغه به مناسب وي چې دا د امن و امان په حواله باندې ده نو خلکو لږ د سکون ساه اخیستی وو خو نه پوهېږم چې بیا څه هغه خبره اولټه شوه او مونږ واورېده وروستو ته خبر شو چې هغه سړي بیا راغله او د کومو ځایونو چې کوشي وو هغې ته یې راوخېژول او سره د بمونو او سره د اسلحو مسلح چې خلکو تپوس کوو نو بیا خبر شو چې دا یو کس دی بیرسټر صاحب ورته وایي چې د هغه په سربراهۍ کې یو وپه د افغانستان ته ما خیال لی وایي درې دورې کړې وې نو دا اول خو چې جرګه کېدی په کار ده چې هغه خلکو سره لږه سلا شي ووی د چا په کور کې چې شهادتونه شوي وو کورونه وران شوي وو جوبلې شوي وې چې د هغو هم سرای په کې شامله وی نو دا حالت به نه جوړېده لکه څنګه چې هغه راغله او دا کومو ځایونه چې کوشي وو او هغې ته بیا وخاته نو دغه خبره موږ په دې باندې دغه کوو چې یاره هر څه په کار ده دا د پښتو ملک دی په دې کې روغې جوړې کېږي په دې کې خلک مړي هم بخي خو د هغې خپل یو طریقه کار دی چې هغه سړی خپل غلطي ومني او غیر مسلح شي د هغه سره خبرې کېدی شي خو چې بمي ټوپکي او هغه د هغې په دغه باندې راپاسي او هغه ماحول خرابول غواړي نو زما په خیال چې دا مناسب نه ده زمونږ د سرونو ذموار د ټولو نه مخکې ریاست دی چې هغه ریاست به دې خلکو له تحفظ ورکوي چې دغه تحفظ نه ورکوي نو دا ټیکسونه اغسته یا دغه حکومت چلول بیا د هغو حق نه جوړیږي نو زمونږ دا نننۍ غونډه چې ده دا ټول ملکنډ ډیویژن ته پېښه ده او خاص کر سوات د دې ټارګټ ته تاسو ته چې لکه څنګه ما ووې نو مونږ تاسو له تکلیف په دې درکړی دی چې مونږ سوات په یو سر باندې دا مسله سر ته نشو رسولی چې هغه تاسو ټول ملکنډ ډیویژن چې څومره اضلاع دي نن ستاسو نمایندګي دلته شته چې تاسو هم په خپلو خپلو ضلعو کې په اکثرو کې شته بونیر کې شوي دي په دیر کې شوي دي داسې شانګله کې هم غالباً چې څه نه څه مظاهره شوي خو چې دا ښه منظم قومي جرګې جوړې کوي په دې قومي جرګه کې لکه سوات کې چې موږ جوړه کړې د هرې سیاسي پارټۍ سړی پکې دی خو دا تنظیم زموږ چې دی د قومي جرګې په نوم دا غیر سیاسي دی په دې کې هېڅ د سیاست څه نشته چې څوک په ځان له نمبرې جوړې کړي یا یو پارټۍ ته بد ووایي او خپلې پارټۍ له پکې څه کار کوي دا د هغې دپاره نه ده نو موږ د ملکنډ ډیویژن د مرګرو نه خصوصي دا در سپاس کوو چې تاسو هم په خپل خپل ضلع کې دا جرګې جوړې کړي او بیا به دا کوشش وکړو چې څومره اضلاع دي
د دې یو مشترکه کمیټه جوړه شي خدای نه کا کدا سه مسلې بیا راځي نه چې داغه په وخت باندې مخنیوي کیږي د مخکې واقعیت چې تاسو ته 2010 ما بیان کړو پاره چې په سواد سمره سخت وا خو بهر چا ته پته نه وا وې سواتیان لاړو خپل علاقه پرې خو دا ناکمی مجبورای نه چې هغه تلیو هغه چاته پته نه وا یو بدنامی شوی وا خو دا وخت زه د سوات ولس دا سلام کوم او دا غو د همت او د جرأت د داد ورکوم چې هغه په داسې وخت کې راووتو او داسې مظاهرې یې وکړې چې هغه بین الاقوامي دغه باندې وم هغه نشر شوې او هغه څه سازش چې جوړ شوی و هغه سازش په شا شو خو دا ده چې اورو چې دغه مستقل امن نه دی راغلی اوس هم په هغې کې ګوتې والی کېږي نه هسې نه خدای دې مکه چېرته بیا دغه حالت په مونږ رانه شي ځکه چې تاسو ته ما ووی زمونږ دا مدن ذریعې دا ذریعې علاقه وه باغونه وو هغه سیند ته چې ګورې په کیلومیټرو باندې ځمکه وواله باقي کې لکه څنګه په دې مطالبو کې لیکلی شوي دي یو اکسپریس وی عمره روانه ده نو زمونږ دا جرګه دا درخواست کوي چې دا د دې سیند په غاړه که ممکنه وي که د سیند په منځ کې ممکنه وي چې د دې خلکو دا لږ ډېر دا مدن ذریعې دي کورونه پکې راغلي دي چې دا بټ شي او نور اپت دا سواتیان چې دي د زغملو د برداشت نه دي